Abbiamo fatto la
la nane de la Iurțin. E? Ce doane vi iubă dai de asta. E? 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 Ane. وعليكم السلام. بخير ديما روان. Dilauri la gedelau. Dilauri na da ore gada e. Da ore am gedul. Ba drei de bă. Uite-te, mă, la ce mă zice, zi, simte-te, ca un.
منور وسیم ټول بیا کبوتر بازان تل چا ماړی منه لاړی ګوجوله ماړی نه ګوجوله ماړی یې نیولې دا بل امر خوشی دی ته ولا خوشی امر خو خوب دی اے ماستر والا ټولې نه راړا ولا اے بیا دا کوم ملګری هم د دنګلی بیا ورته راکړی و مار 13 منور کاپتار چور پشچال بنو Thank you.